12 سرود. لوی خوم ایښی دی د کک تر مخې ښکلی، د پانوس ځلا یې ډډ باندې ځلیږي، لمر د غرونو شاته ورو ورو پناه کیږي. ماښام لنډ دی او د کک خاطر خمار دی، نوی خم نوی هما ته یې تلوار دی. لاس یې ورو ورو پر زرین سرپوش راوکیښ، د شهرپرو مهر مومې په ځیر پرانیست، د سرو زرو پر صفحه رڼا پړه کیږي، چل چراغ د پانوسونو پرې وریږي، د کک سترګې ځلبلا د زرو یوړې، د خم سر یې ترې راویست ورته ځیر سو، د هما عطر یې هیڅ تر مشام نسول، د خم خولې نه د سپرلیو وږمه راغله، نوی عطر څه خواږه او څه زړه وړونکي، د سنځلو د ګلونو په شان عطر، نه د اصلو ګلابونو په شان عطر، د نرګس یا د چندڼو یا د عودو، د پیغلو ټوګریوانونو په شان عطر. کک حیران سو، کک سا ویسته ژوره، له ډېر خوند د سترګې پټې د سالار سوې. یو ناڅاپه د خم منځ نه څوک راپاڅېد، د دې عطرو د موجونو په څېر ښکلی، د سپرلیو او ګلونو په څېر ښکلی. خم نه ووته وږمه د جنتونو، لکه راسې میلمنه له جنتونو. میلمنه دا د مزدادو په څېر نه ده، خدای په خپلو ګوتو نقش د دې ایستلی، د هوس له سپین مرمره یې تراشلی، د دې ښکلي له ګریوان عطر اورې سپینه غاړه یې د مشکو سراهي ده. راوتو کې مخ په مخ سو پهلوان ته، د کک تود نفس یې څپ ورکړ ګریوان ته، د دې پوست بدن یې خوږ په شونډو تیر سو، د شیدو په جام کې پاڼې د ګلابو، داسې سپینکی ګلابي مخ ورنږدې سو. پهلوان یې د جنت هوا ته بویه، یو نفس یې بیا د ژوند سبا ته بویه، سترګې پرانیستلې کک شاته یې خیز کړ، د ښکلا بله لمبه یې مخ ته راغله. خدای په څه هنر وښکلې جوړه کړې، د خدایي هنر جلوه یې مخ ته راغله. تورې زلفې یې ولول پر سپینو ولیو، هر اندام یې لکه موج د پسرلیو. کک تر ورسو، کک نه وارو پار خطا سو، یو ناڅاپه د ښایست په تماشا سو، خم نه ووتله تاو لکه لمبه سوه، ملکه زرینه بله سوه ډیوه سوه، یو زرین نازکه تاج پر سر ایښی، مخامخ پرې سور یاقوت لکه سکروټه، ښکلې سترګې یې چینې وې د رازونو، هسکه غاړه لکه تکه سپینه بته، په اوبرنګه اسماني جامو پوښلې، لکه لویږي شرشره پر سپینه بکره، تر نازک کمیس یې هر اندام ښکاریږي، د هوس زلزلې راسې چې خوځیږي، د نازک بدن هوا باندې خوږیږي، موج په موج د مینې تږو ته لړزیږي، سپین بدن تر نیلي رنګې جامو هاخوا چې ښوریږي، نو خوړل کوي د زړونو چې قدم واخلي او ښکلې ادا وکړي، هره خوا څپې خوري سي د عطرونو. غواړي کک چې دې ښکلا ته په ګونډو سي، مست هیرمن سي، ورته راسي په څپو سي. کک راګردی په درې رنګه ولولو کې، ویره کرکه حیرانتیا کې سرګردانه، دومره ښکلې پخوا لیدلې نه وه، د پارس ښکلې د یونان او روم نازکې، لکه منځې د دې ښکلې میلمنې وې، دا سحاکه د دنیا د ښکلو میره، له بابله رانیولې تر کشمیره. ناڅاپي د خم له منځه دا څه چل دی، څنګه راغله، څه به وایي، څه به غواړي؟ په یوه شېبه کې 100,000 پوښتنې. ساکي پړ مخې پر ځمکه ورته پرېوت، د ساکانو ملکې سترې زرینې، ستا قدم دې زموږ ماڼۍ ته بختور سي، ساکستان چې پر تا ویاړي، پر تا پایې ستا بریا دي، سر لوړي د ټول ټبر سي. دروازه کې 3 ساتونکي په تعظیم سو، مګر کک لا هسې حق پک ولاړو، هیڅ باور یې پر نظر پر سترګو نسي. یوه پیغله څنګه راغله زما ماڼۍ ته، دومره زړه دومره جرأت یې څنګه وکړ؟ که زرینه وي، که لویه ملیکه وي، که واکمنه د 4 کنجه دنیا وي، هیڅ ښځمنه زما کور ته راتلی نسي، د دې غره له هوا سا ایستلی نسي. عاقبت د ښځینه و دلته مرګ دی، وروستی غږ یې له همدې غره نه راغبرګ دی. ملکه زرینه ځیر ځیر کک ته ګوري، د سالار ښکلې ځوانۍ ته فکر وړې، لوړ قامت، ځیږه ښکلا او زرځې سترګې، ملکې تر دې پخوا لیدلې نه دي، نرینه ښکلا تر دې برده زړه وړونکې، تورې څڼې لام لام پر مخ چاپیره، غنم رنګه لکه هسک شمشاد یې ونه، لکه ښه روزلی آس چست اندامونه، لکه 2 پولادي ډاله یې سینه ده، د پیاوړو موټو پلې یې اوسپنیزې، د ځوانۍ فصل یې اوس په رسېدو دی، میړنتوب یې په رګ رګ کې په څپو دی. ګلبویه په بخت سپیره په عقل خامه، چې یې داسې نومیالی ښکلی خفه کړ، د ساقۍ وینې ځلا یې مخ کې وینم، ملکه روښانه ډېره د نیکمرغه، چې یې داسې زوی روزلی په لمن کې،
زما زړه کې یې څه نوی شور راویښ کړ. په یو ځل لیدو یې څه کانې راوکړې چې یې داسې پټ احساس په زور راویښ کړ. ټال د خیال کې زنګېده ښکلې زرینه چې ناڅاپه د کک غږ کړله راویښه. کک د تاله دې په څیر په غرهار سو. په غوسه یې ګرز راپورته کړ له ځمکې، خو له ځایه یو ګام وړاندې رانغی. غري ونیولی، غږ یې شور په تالار ګډ کړ. تا ته چا ویل چې راسه زما ماڼۍ ته؟ دلته ښځې او دیوان راتللی نسي. د پیریانو شیطانانو لار تړلې، هم ارواوې د اسمان راتللی نسي. عاقبت د ښځینه و دلته مرګ دی. وروستی غږ یې له همدې غره نه راغبرګ دی.